Poegei am dăus eu da se sistem măujud deci zmângă sasu de esasato, huaișato au armanunu para băș păr malumat lării. Hatta pe agu khabaru ham poegei ce zmâng pe demagu ki gărzi. Șaid mug fikru cu ce zmâng pe ujud ke la danana gărzi dun cu khialatu au huaișato hi sugnă khabarigi. Kho social media da har se mumkin kari di. Kala mu fikr kade che Facebook, Twitter, TikTok, YouTube au da social media nor pane che har oraz milionuna dollar masraf lari mug te wale de istemal para mufta zameena barabara kade da. Au zmug pe istemal sara da go pano ta se gat rasigi. Razinan pa hamde mozo khabari wo. Mr. Zuckerberg, would you be comfortable sharing with us the name of the hotel you stayed in last night? No. Da nu Harari numigi, de nărei la mutabăru profesorano, licualano au tarih pohano să khade. Harari de digitali dictatorship pe num de gondă ki yawa dira jaliba khabara wakra. Vele de nărei hizza se ala ya sazman nishta, ce haga sa malum ki ce de insan pe fikr ke dana nagarzi. Hatta de dunia mutabăr istighbarati dare ce de asri technologie sa khapa istifade e, de insananu har kar saralo, har khabara baya vredala, khubia ham pe de kamiyab nishwal ce de insan fikr, ehsasat au khuaishat bande zan pui ki. Khuagawai de social media au artificial intelligence pe kumak da kar mumkin shu. تاسو به متوجه شوئ کلمو یو سپ کاری موبایل خلاص کئ مستقیم د هماغه شپاړه درته معلومات او اعلانات راځي ساسو د خوخي خواړه د خوخي کتاب د خوخي سندره او د خوخي معلومات ولې د موبایل خلاصولو او په اپ کې لدنن کېدو سره سم مخ ته درځي دا اصلا د هغو معلوماتو په اساس موږ ته مخ ته راځي چې موږ په خپل له سوشل میډیا سره شریک کړی دي یعنی کله چې تاسو په کومه سوشل میډیا پانه کې اکاونټ جوړوي نو دلته تاسو او د هغه پانه ترمنځ یو هوکړه لیک کیږي او په دې هوکړه کې دا تاسو تصدیق کوي چې زه به د سوشل میډیا ته خپل معلومات ورکوم او په بدل کې به راته دوی خپل خدمات راکړي او دا یو قانوني قرارداد دی تاسو د دواړو ترمنځ په دې کې شرایط او معلومات په داسې تفصیلی او پیچلی شکل لیکل شوی چې د هر چا حوصله ورته ختميږي او زری لاسلیکي لدی ورس ساده فکر د کنټرولولو پروسه شروع کیږي پلمړي ځل چې تا اکاونټ ته داخل شي بلابل شان درته په مخ راځي ته چې کومه ویډیو ګورې د سمره وخت لپاره ګورې کوم پوسټ لایک کې کوم پوسټ نام داسې تیریږي په کوم پوسټ کمنټ کې څنګه پوسټ نو خپل کې او سره کوم خلکو ته د ملګرتیا بلنه لګي د کوم خلکو د ملګرتیا بلنه منې سمره وخت او څه وخت د اکاونټ استعمالې په کوم وخت کې نه استعمالې په کوم مخیت کې استعمالې دا ټول معلومات دوی راټولای لدی شان ور اخوا ته چې کوم عکس په فیسبوک کې خبره دا هغه عکس ډیر زیات معلومات ترلاسه کیدای شي مثلا دا عکس چرته اخیستل شوی په کوم موبایل یا کمره کې اخیستل شوی په کوم تاریخ اخیستل شوی دا ټول معلومات ستاله یو عکس نه اخیستل کیږي او له دوی سره ثبتیږي له همدې شان ستا فکر احساسات خواهشات او نظریات راټولیږي د همدې ډیټا په اساس چې له تر اخیستل شوی دا معلومیږي چې ستا اقتصادي حالت څنګه ده د کومې سیاسي نظریې خاوندې کوم مذهب لري کوم مسلک لري او یا کومې ژبې سره علاقه لري راځئ دلته یو مثال راواخلو په پاریس کې وجلای و جوړای نوم هغه د ټینډر په نوم یو اپلیکیشن کې خپل اکاونټ خلاص کړ له څو ورځو تیرې دوه ورځې د ټینډر اپلیکیشن ادارې ته ایمیل ولېګ چې زما پاره تاسو څومره معلومات لرئ ما ته راولېګي هغه یوازې دا معلومول غوښتل چې دا اپلیکیشنونه څومره مطمئن دي او څومره رښتینی معلومات راټولای له سمو دې تیرې دوه ورځې د ټینډر ادارې جوړا ته معلومات په ایمیل کې ولېګل او دا معلومات 800 پاڼې وو یعنی د څو ورځو له استعمال سره د اپلیکیشن 800 ورکه معلومات راجمع کړی وو جوړه د دغه معلوماتو په لیدو ډیره حیرانه وه هغه څه چې خپله جوړه ته نو معلوم د اپلیکیشن ته د هغې سوچند زیات معلومو د سافټویر ته حتی دا معلومه وه چې جوړه په کوم وخت کې یوازیتوب احساسوي څه رقم خلک او د کومې ژبې خلکو سره یې علاقه ډیره ده کومې وظیفې یې خوښیږي کومه موسیقي د خوښې موسیقي ده کومو خوړو سره یې نه لګي او کوم مشروباتو ته یې زړه کیږي نو تاسو خپل سوچ وکئ دومره معلومات چې تاسو د یو چا په اړه ولرئ نو د هغه کنټرول به تاسو ته څومره اسانه او ساده وي وس پوښتنه دا را پیدا کیږي چې اخر دوی په دغه معلوماتو کیس د سوشل میډیا مالکان په ډیټا سنټرونو او نور برخو میلیارډونه ډالر مصرفي ترسو موږ په اسانۍ او بغیر له کوم فیس سوشل میډیا استعمال کو یا خپل تصویر او یا لیکنه پکې خبره کو که یوازې فیسبوک را واخلو فیسبوک یوازې 14 د ډیټا مرکزونه لري چې مصرف له 6 میلیارډ ډالر نه هم ډیر دی نو پوښتنه دا را پیدا کیږي چې دوی دومره مصرف کوي او موږ ته وړیا د فیسبوک ټویټر او ټیکټاک د استعمالولو زمینه برابر کړې ده دوی ته ګټه څه ده اصلا د 2018 کال د اکونومیست په یو راپور کې راغلی چې وسنی عصر کې د خلکو معلومات له تیلو هم ډیر ارزښت لري
معنا دا چې په وسنی عصر کې معلومات هر څه دي. څوک چې د خلکو په اړه معلومات لري هماغومره پیسې به هم ګټي. پخوا به تجارتي کمپنۍ د خپلو موادو د خرڅولو لپاره اول د خلکو په اړه معلومات کول چې د چا د دوی تولید په کار دی. بیا به هغوی پسې کور په کور ګرځېدل چې خپل تولید ورته معرفي کړي او پرې خرڅې کړي. له دې وروسته اخبار او تلویزیونونه راووتل، خو په هغه کې هم دا مشکل و چې که سل کسان اخبار یا تلویزیون ګوري نو د یو یا دوه کسانو به د هغوی مواد دوته ضرورت و. وز سوشل میډیا په مرسته دا کار بیخی آسان او ساده شوی دی. اصلا سوشل میډیا خلکو ته مفت د تفریح او د نظریاتو د تبادله زمینه برابره کړه او په بدل کې تینا د هغوی معلومات راواخیستل او د همدې معلوماتو په وسیله خلکو ته د هغوی د خوښې اعلانات خپاره کړل او بس. وز دلته یوه بله پوښتنه پیدا کیږي چې ښه، فیسبوک، ټویټر او ټیک ټاک کې خو موږ خپل اکاونټ جوړ کړ، معلومات هم ورسره شریک کړه او د همدې معلوماتو په اساس موږ ته اعلانات مخې ته راځي. د نورو ویب سایټونو ته څنګه معلومات کیږي چې زموږ د خوښې شیان موږ ته خپله مخې ته راولي؟ اصلا تاسو به په بیلابیلو ویب سایټونو کې د کوکیز په نوم دا نه خلیدلی. په ویب سایټونو کې همدا کوکیز تاسو معلومات ثبتوي. کله چې تاسو یو ویب سایټ خلاص کړئ تاسو به د کوکیز په دې نښه کلیک کوئ او څنګه چې مو کلیک کړ تاسو معلومات دلته په براوزر کې ثبتېږي. مثلا ته یوې ویب پاڼې ته ورغلې، هلته دې ځینې شیان وکتل او بیا بل ویب سایټ ته لاړې او هلته دې هم د خپلې خوښې شیان وکتل او دې دواړو ویب سایټونو کې د کوکیز په کومک ستا د خوښې شیان ځان سره ثبت کړل. بیا چې ته په هر څه پسې په انټرنیټ کې لټکې د همدې معلوماتو په اساس هماغه شیان درته مخې ته راولي چې تا مخکې په ویب سایټونو کې لیدلي. د براوزر هیستری، سرچ هیستری، سوشل میډیا فعالیتونه، لوکیشن، له دې ټولو شیانو نه په ډېرې اسانۍ سره ستاسو په فکر کنټرول ترلاسه کېدای شي. ستا د خوښې او ناخوښې په اړه هر څه معلومات کیږي او بیا په همدې حساب تا ته ستا د خوښې اعلانات مخې ته راځي. له اعلاناتو ورخوا د همدغو معلوماتو په اساس زموږ ټولنیز او سیاسي چلند هم کنټرولیږي. ته چې په څه شي باور لرې هماغه شیان درته مخې ته راځي. که ته د اوسني نظام پلوی یې، د هغوی ترانې، د هغوی خبرې او نظریات به درته مخې ته راځي. که ته د مخکني نظام پلوی یې، د هماغې ډلې نظریات او مسایل به درته مخې ته راځي. نو کله چې ته د همدې په اړه نظریات لولې او یا یې ګورې، له همدې سره د خپل عقیده په هماغې ډلې لا پخېږي او لا ورسره تړلی پاتې کیږي. همدا وجه ده چې په اوسني وخت کې هر چا ته خپل نظریه سمخکاری او د نور نظریات ناسم ګڼي، ځکه خلکو ته هماغه معلومات رسیږي چې هغوی اوریدل یا لیدل غواړي او د همدې معلوماتو په اساس خپله عقیده جوړوي. ما د سوشل میډیا باندې د روږدې کېدو په اړه یو ویډیو جوړه کړې ده، تاسو کولی شئ دلته وګورئ. په اخره کې دا یادونه هم ضرور ګڼم چې دا ویډیو مو په دې خاطر نه ده جوړه کړې چې تاسو وویروئ یا په دې خاطر چې تاسو سوشل میډیا پرېږدئ. یوازې هدف دا دی چې په ټولنه کې عامه پوهاوی زیات شي او خلکو ته په دې اړه لا ډېر معلومات وشي، سو د خپل ځان، خلکو او ټولنې په اړه لا ښه تصمیمونه ونیول شي. دا وزموږ د نن ورځې ویډیو. ستاسو له ملګرتیا مننه. تر بیا، د الله په امان.